سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه ثنا ساپه کابل کې پر جمعه د تیر شپې له برید وروسته امنیتي ادارو ته امر شوی چې د عبادت ځایونو امنیت لپاره جدي ګامونه واخلي او له فرانسې په یوه ځانګړي رپورټ کې ګورو چې دا هیواد د توندلارۍ د مخنیوي په برخه کې له کومو ستونزو سره مخامخ دی او د لوبو په اونیزه خپرونه کې هند او پاکستان د چمپیونز ټرافي په پایلوبه کې مخامخ دي د دواړو هیوادونو له مینوالو یې اورو روسیا کې فوټبال د تیر کال ورانکاریو ته په پام به مسکو د نړیوال لوبو ښه کوربه وي او د لیدونکو ځینې نظرونه د فوټبال په یوې لوبې اور هم جور بخیر نړۍ دا وخت پرمونه کې لنډ خبرونه سپورت او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ د پلازمېنې کابل په لویدیځه څنډه کې پر جمعه د تېرې شپې له برید وروسته ولسمشرۍ ماڼۍ امنیتي ادارو ته امر کړی دی چې د عبادت ځایونو د امنیت ټینګښت لپاره جدي ګامونه واخلي د کابل په دشت برچی سیمه کې د الزهرا په نوم جماعت باندې تېره شپه داسې مهال برید وشو چې خلکو لمونځ پکې کاوه په دې برید کې د شیعه لږکیو د یوه مخور په ګډون 15 کسان وژل شوي دي او اته نور ټپیان دي اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش د دې پېښې مسؤلیت منلی دی فریدالله نظري رپورټ لري دا لوښي د یوې مرګونې شپې نښې دي د کابل شیعه مذهبو پر جمعات برید چې یو شمیر عبادت کوونکي یې ووژل اوس د افغان شیعه مذهبو پام په دې دی چې له سني هیوادوالو سره یې د پیړیو پیوند ژوند زیانمن نه شي که دوی دا ښیي چې یوازې له شیعهګانو سره کار لري خو د دوی عمل ښیي چې د ټولو مسلمانانو دښمنان دي کابل چې د روژې دا میاشت ورته خورا خونړۍ وه حکومت یې له اوسیدونکو غواړي چې له امنیتي ځواکونو سره دی په ټیکاو کې مرسته وکړي همدومره وایم چې د افغانستان خلک دې هیڅکله په خپل نظام او امنیتي ځواکونو نه بې باوره کیږي دا زموږ په خیر ده چې د جنایتکارانو پر وړاندې مبارزه وکړو چې د افغانانو لوړو موخو ته ورسیږو اسلامی دولت نومې ډلې داعش په دې برید کې قومي مخاور حاجی رمضان په ګډون د ګڼو نورو کسانو د وژل کېدو مسؤلیت منلی دلته د قدر شپې لپاره په جوماتونو کې له نورو عادي ورځو ګڼه ګوڼه ډېره وي برید هم په همداسې یو وخت شوی افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د روژې په میاشت کې له وسلوالو طالبانو غوښتي وه چې تاوتریخوالی بند کړي خو په لومړۍ ورځ یې پیل په ځانمرګو بریدونو وشو او داعش د بریدونو لړۍ د قدر تر شپې یې تازه کړه حتمی ده چې اوس په عبادت خونو کې هم عام افغانان ځان خوندي نه ګڼي فریدالله نظري بی بی سي کابل په دې اړه د نورو خبرو لپاره همدا شېبه زموږ همکار داود اعظمي راسره په سټډیو کې دی اعظمي صاحب په دې وروستیو کې په کابل کې افغانستان کې په ټوله څو پېښې وشوې لویې پېښې مسؤلیت یې تر ډېره چا په غاړه وانخیستی په هغه ډول چې تمه یې کېده خو د دې د پېښې مسؤلیت داعش په غاړه اخیستی دی ولې داعش دپاره شیعهګان یو مشروع هدف دی دوی داسې فکر کوي د دوی ایډیالوژي دا ده چې د شیعهګانو مرګ روا دی دا کار دوی په سوریه کې هم کوي په عراق کې هم کړی دي په ځینو نورو هیوادونو کې هم پر شیعهګانو باندې بریدونه کړي دي د بلکې په توګه په کراچۍ کې یو لوی برید وکړي چې شاوخوا 15 شیعهګان یې ووژل یو 2 کاله مخکې افغانستان کې هم تیر کال دوی 2 لوی بمي بریدونه وکړه په کابل کې چې په یو کې شاوخوا 80 کسان ووژل سو د هزارګانو یو مظاهره او په هغه کې یو 14 وکړه دغسې د عاشورا په مراسمو کې 14 وکړه نو شیعهګان دوی دپاره په مجموع کې یو مشروع هدف دی خو ساس خبره چې د زینو بریدو مسولیت چانه دی منلی اغه بیل دلایل لري یو دلیل دا دی چې کله افغان حکومت او امریکایانو خبره څوک ومني نو په افغانستان کې شل ډلې فعالیت کوي چې هغه کې یو طالبان دي چې ټولو قوي ډله ده یا فعال ډله ده بلې داعش ده او یو شمیر نور هم دي نو کېدای شي چې زینې بریدونو کې انوري ډلې لاس لري د دې ترڅنګ دلته استخباراتي لوبي هم روان دي نو کېدای شي هغه امکان ولري خو بل لوی دلیل دا هم دی چې هر وخت چې ملکی مرګ جوړ ډېرې نو دا ډلې بیا ځان کاږي چې مسؤلیت ومني ځکه د دوی بدنامي ده د خلکو په منځ کې د دوی محبوبیت کمیږي نو دا هم یو بل لوی دلیل دی چې ځینې ډلې کله کله د
د برید مسولیت منول تزر نه شکی. د افغانستان د اجرایی ریاست دویم رسیل محمد محقق ویل دی چې دشمنان غواړي افغانستان هم سوریه او عراق جوړ کړي. د خبره ترکمن ځای سم یعنی داعش د ښکاری چې کوشش کوي چې افغانستان ته دغه مشکل راولي. افغانستان په سیمه کې یو هغه واده چې د شیا سنی یا فرقیز اخوډه به نه درلودي، خو اوس داسې نښې نشانې شته، ځکه مخکې ما یادونه وکړه چې پر شیګانو باندې څو ځله بریدونه وسول افغانستان کې، د غور کې، بلخ کې. نو بلې خواته که سړی وګوري، داعش سنیان هم وژلي دي. یعنی په ننګرهار کې په سلګونو سنیان د داعش د جنګلیو په لاسو وژل شوي دي. یعنی داعش شیګان وژني، خو د دې تر څنګ هغه سنیان هم وژني چې د دوی هم فکر نه وي. دا یوه خبره ده. او بله خبره دا ده چې داعش دا کوشش هم کوي چې د افغانستان جنګ نړیوال کې یا لږ تر لږ سیمه ییز کې. داعش پر دې باندې نیوکې کوي چې ولې د افغانستان ځینې وګړي خپله د افغانستان څخه یا له ایران څخه ځي د بشار اسد لپاره په سوریه کې جنگ کوي، یا د هلته د داعش خلاف جنگیږي. د فاطمیون په نامه یوه لیواده یوه ډله ده چې زیاتره غړي یې شیعه هزارګان پکښې دي او افغانان دي. اولته روزل کیږي، هلته جنگیږي، هغه خپله داعش مني او حکومت یې مني، ایرانیان یې هم مني. نو داعش غواړي چې د او غچ دلته واخلي. دا یو بل خطرناک شی دی چې افغانستان کې اوس نشي لیدل کیږي. او درېمه خبره دا ده چې داعش کوشش کوي ځان غټ وشي او په سیمه کې خپل پلویان ته وایي چې موږ دلته زور لرو، تاسو دلته راتلای سي او زموږ سره یو ځای جنګېدلای سي. کور مودان زمي صاحب، زموږ همکار داود زمي وو که د سیمې او نړۍ په اړه یا پر دې موضوع باندې نور معلومات غواړئ، کولی شئ زموږ ویب پاڼه ته لاړ شئ، بي بي سي پښتو ټکی کام کې لیدلی، لوستلی او اوریدلی شئ. پته یې پر سکرین باندې هم ګورئ. په یو څو نور لنډ خبرونه کې بیا تمه ده ولسمشر ټرمپ کیوبا ته پر سوداګرۍ او سفر محدودیتونه اعلان کړي. په دې به دایې د ولسمشر اوباما له هغې تګلارې په شا شي چې دوه کاله وړاندې یې پیل کړه. له دې وروسته به سفر له نږدې څارل کیږي او پر سود سودا به هم داسې محدودیتونه ولګول شي چې د کیوبا پوځ او امنیت ترې ګټه وانخلي. ښاغلی ټرمپ وایي د دې کار دلیل یې دا دی چې کیوبا د بشري حقونو بد ریکارډ لري. د لندن په لیدیز کې د ودانۍ په وور کې د مړو شوو خلکو شمېر دېرشو ته رسېدلی دی، ډېری نور ورک دي. پولیس وایي ګرانه ده چې د ورکو شوو دقیق شمېر معلوم کړي. ملکې الیزابت او شهزاده ویلیم له هغو خلکو سره لیدل دي چې له بېځایه شوو سره مرسته کوي. د اروپایي ټولنې د پولیسو د څانګې یورپول مشر بیا خبرداری ورکړی دی چې دلته د ترهګرۍ ګواښ ځکه تر بل هر وخت اوس ډېر دی چې ځینې اروپایي وګړي په سوریه او عراق کې له جګړې وروسته بیرته راستانه شوي دي. راب وین رایټ بی بی سي ته وویل په دې ګواښ کې په زرګونو افراطي شوي وګړي شامل دي. تیر کال په اروپایي ټولنه کې د ترهګرو بریدونو تر 140 ډېر پلانونه شوي وو. د فرانسې د ټاکنو دوهم پړاو د جون پر 13مه پیلېږي. په لومړي هغه کې د ایمانوئل ماکرون ګوند د رایو درېیمه برخه وګټله او اوس غواړي د هغو ژمنو ترسره کولو لپاره اکثریت ولري چې د په کمپاین کې کړې وې. یوه ننګونه چې دی او نوې اداره یې ورسره مخامخ ده، دا ده چې څنګه په فرانسوي ټولنه کې د توندلارۍ او سخت دریځۍ مخه ونیسي. امان الله عطا پاریس ته ورغلی و او رپورټ پرې لري. د پاریس څنډو کې د مسلمانانو یو بازار. فرانسه مرکزی او لویدیز اروپا کې د مسلمانانو تر ټولو لویه ټولنه لري چې شمېر یې نږدې تر 6 میلیونو رسیږي. پلرونه او نیکونه یې د فرانسې له لوري د شمالي افریقا د اشغال پر مهال دلته راغلي او بیا دوی هم دلته زیږیدلي او لوی شوي دي. خو له هغه رئیس چې سوریه او عراق کې اسلامي دولت نومې ډلې د خپل جوړښت اعلان کړی، فرانسه یو له هغو هیوادونو ده چې خپله ټولنه کې د توندلارۍ له کړکېچ سره مخامخ ده. اکثره هغه دي چې دویم او دریم نسل د مهاجرو دلته وو چې دې ځای کې اوسېدلي وو. دا په دې معنی چې دا نوي مهاجر څوک راغلي دي، هغوی په کې چندان ونډه نه درلودله. نو دا سوال راپورته کوي چې آیا د دوی د ټولنې سره د یو ځای کېدلو او مدغم کېدلو دا پروسه څومره موافقه ده. د پخوانی حکومت د اټکلونو له مخې فرانسه کې شاوخوا 15,000 مسلمانان د توندلاري سوچ تر اغیز لاندې دي. له 250 زیاتو ښځو په ګډون یې نږدې 900 عراق او سوریه کې له اروپا سره مله شوي دي. کوم د دوی چې پالیسیانه وي
شام کې لیبیا کې هغه نه بعد د دوی کسان چې کم هلته لاړل جنگجو او هغه بیا واپس د ملک ته راغلل هغه خلکو بیا دلته ډېر مسایل ساز کړي وو. نو دا دهشتګردي د دې لپاره د دې ملک لپاره یو ډېره غټه مسله ده. د امنیتي کړیو ترمنځ اندېښنې د هم دي. ګنې ډېری فرانسویان چې بهر کې د اسلامي اورپکو تر څنګ جنګېدلي بیرته به خپل ټاټوبي ته پستنېدو د تاوتریخوالي اور ته لا نوره لمن ووهي. په تیرو څو کلونو کې دلته فرانسه کې مرګونو ترهګرو پیښو پر حکومت فشار زیات کړی دی چې د توندلارۍ کابو کولو په اړه کوټلي ګامونه واخلي، خو دې چارې د فرانسې ولس د بېلابېلو پرګنو ترمنځ هم واټن او درزونه لا پراخ کړي دي. فرانسه کې د تیرو دو کلونو تاوتریخوالي مرګونو پیښو چارواکي هیښ کړي او نوي ولسمشر ایمانویل ماکرون هم د توندلارۍ کابو کولو ته د خپلو پلانونو سر کې ځای ورکړی دی. توندلاري د منځ وړلو لپاره وخت ضرورت دی او یو د هغې لارو نه چې د منځ وړل کیږي هغه د آګه د عامه پوهاوي کچه پورته کول دي، او دایم ویلي دي چې په مکتبونو او ښوونځیو کې به د دې په اړه د عامه پوهاوي کچه پورته کړي. د عامه پوهاوي زیاتولو بهیر هم ښایي پیچلی وي. د ځینو پروګرامونو له لارې چې وړاندیزې شوی توندلاري کسان به پیژندل کیږي او دوی ته به د دیموکراتیکو او بشري حقونو د ارزښتونو ښوونه کیږي، خو ځینې کارپوهان بیا پر دې اندي چې له خپله سوچه تر ټولو خطرناکو توندلارو اړول به ناشونی کار وي، او همدا چې د توندلاري سوچ کابو کول یوه اغزنه او له ننګونو ډکه لار ده. ملګري ملتونه بیا خبرداری ورکوي چې د عراق په موسل کې ښایي اسلامي دولت نومي ډلې 130 زره ملکي وګړي د بشري ډال په توګه ساتلي وي. بل پلو په ګاونډ سوریه کې جګړې د دغه هیواد پر برېښنا سیستم باندې ډېر بد اغېز کړی دی. په ټول هیواد کې خلک یا بیخي برېښنا نه لري او یا که یې لري پر وخت نه وي. د بی بی سی عربي څانګې له ناسا ویډیو ترلاسه کړې ده چې ښایي څنګه د دې جګړې په ترڅ کې د دغه هیواد ښارونه تپه تیار شوي دي. په سوریه کې د تیرو شپږو کلونو جګړې د دغه هیواد برېښنایي سیستم ویجاړ کړی. اغېز به یې له فضا څرنګه ښکاري؟ دا پوښتنه مو د امریکا د فضایي ادارې ناسا وکړه. دغه انځورونه ښیي چې په تیرو 50 کلونو کې د سوریې په دوهم ښار حلب کې څراغونه څرنګه یو په بل پسې بندیږي. خو خلک پرته له برېښنا څرنګه ژوند کوي؟ جبنا کاسې یوه پیاله راخلې له دال یا وریجو یې ډکوي. یوازې دغه دوه غلې کار ورکوي. وړاندې تر دې چې وریجې ور واچوي یوه ټوټه هم پکې ږدي، بیا یې شاوخوا وریجې اچوي. موږ یې لږ لاندې کیکاږو او بیا د زیتونو تیل وراچوو. بس دغسې کار کوي، ډېر دوام کوي، 4-5 ساعته. د بی بی سی پښتو تلویزیونی خبرونه ګورئ. خبری مطالب مو هم دومره وو. دوهمه برخه مو لوبه ته ځانګړې شوې ده. نن یې درته ایمل پسرلی وړاندې کوي. اوس لږه تمه لرو که کولی شئ راسره اوسئ، ځکه بیرته درته راستنیږو. په لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت یو ځل بیا ستړي مشئ. د نن د سر خبرونه مو په کابل کې پر جمعات د تیرې شپې له برید وروسته امنیتي ادارو ته امر شوی چې د عبادت ځایونو امنیت لپاره جدي ګامونه واخلي. او یوه ننګونه چې د فرانسې نوې اداره ورسره مخامخ ده، دا ده چې څنګه په فرانسوي ټولنه کې د توندلارۍ او سخت دریځۍ مخه ونیسي. اوس هم د لوبو وار دی. نن به په لوبو کې د هندو پاکستان پای لوبې ته وګورو. روسیې کې به د فوټبال حالت ته پام وکړو. د بېلابېلو لوبو وروستي خبرونه او په پای کې ستاسو ګرانو لیدونکو ځینې نظرونه هم لرم. نو پام چې د تلویزیون ریموټ کنټرول ته ګوتې ورنوړئ. ښهنو، سبا نه بله ورځ به دلته په لندن کې د کرکټ د چمپیونز ټرافۍ پای لوبه د هندو پاکستان ترمنځ وي. هند په لومړۍ لوبه کې پاکستان ته ماتې ورکړې وه. پاکستان هېڅکله
د آی سی سی په اتلولیو کې هند ته ماتې نه ده ورکړې. دغو هندي مینوالو ته که غوږ شو، اوس هم پاکستان هیله نه لري. دوی د هند کپتان کولی یادوه. کولی بیا د خپلو مینوالو غوندې ډیر غره نه و، بلکې ویلي چې د سیالۍ لوبډلې درناوی کوي. Regardless of who you play in the finals, it's always going to be challenging because مهمه نه ده چې له چا سره پایلو بکوي، ځکه چې کوم فکر وکړ چې مهمه لوبه ده، بیا مو ذهن بل ډول کار کوي. موږ به هڅه کوو د پاکستان ضعف او قوت ته په پام سره هغه سي کرکټ وکړو چې تر اوسه مو کړی دی. څه چې کوو په هغه کې لوی بدلون ته اړتیا نشته. خپل استعداد او مهارت باندې به غور کوو او پر ځان به باور لرو او ښه موقع لرو چې لوبډل کې وځلیږو. دا خوکولی و د بی بی سی د هندي څنګه همکارا سمرا فاطمه می وژغول شي. هندي مینوالو ته د پایلوب په څه معنا ده؟ انډین سپورټرز ته دکې انډیا او پاکستان کې به جب بھی میچ ہوتا ہے تو انډیا پاکستان تر منځ هر کله لوبوي. په دواړو هند او پاکستان کې مینوال لخپل لوبډالو سره به کچې مینه کوي. که څه هم په هند کې لوی اکثریت تب اند هند ملاتړ کوي، خو داسې هندیان هم شته چې د پاکستان ملاتړ کوي. بل ډله بیا داسې هم ده چې د لوبې ملاتړ دي. نو دا چې د پاکستان او هند لوبه ده، نو ډېر خلک ورته لیواله دي. تاسو له دې معلومولی شئ چې کله د پاکستان او انګلستان نیمه پای لوبه وه، نو هندي مینوالو د پاکستان برای غوښت چې په پای لوبه کې بیا خوندوره سیالي وویني. انڈین سپورٹرز یہ چاہ رہے تھے کہ پاکستان جیت جائے تاکہ ان کو ایسا میچ دیکھنے کا موقع ملے جس میں پاکستان تے ہند پلوب ڈلا کے دزاف خبر اس بے ضایا دا ٹو لوب غاڑی پہ فارم کی دی کپتان کوہلی در وخلا روہت شرما دون او نوی لوب غاڑی پٹیل او نور ٹولیے خلو بکوی خو یو ننګون خای دا وی چې انگلستان کې پیچونه تیز او بالران ته خدي خو هندی ملاتړی دا ددی شنو د هند کرکټ مینوال خو پوره ډاډه دي او حق هم شاید ولري ځکه چې تل یې پاکستان ته په دې لویو سیالیو کې ماتې ورکړې. خو پاکستانی غاړه به څه پرې وایي؟ عادل شازیب چې تل د پاکستان له ملي لوبډلې سره په خبرو بوخت وي، دا د اوس سره په سټوډیو کې ده. عادل، ستا په فکر پاکستان سیالي کولی شي له هند سره؟ سیالي بالکل کولی شي. ایمل، خو دینه وړاندې د سوشل میډیا یو سو کمنټس تذکره به وکړو دلته چې د هند کرکټ مینوال دغه وایي چې دا د پلار او د زوی مقابله ده او ګټه چې دغه هر وخت پلار ترلاسه کوي. خو ورسره دا ده چې پاکستانی مینوال دغه وایي کسو هم شمیرې تک وګورو، سټیټس تک وګورو، د هند ټیم زموږ نه مضبوط دی، خو پاکستان چې څنګه انګلینډ له ماتې ورکا، نو دا به د حیرانتیا وړ نه وي که پاکستان هند له ماتې ورکاو ورکوي به ماتې ده. خو خیر، پښتو کې بیا متل دی، منګې تل نه ماتېږي. د پاکستان د بیټنګ څکه خبره وکړو، د پاکستان بیټنګ ډیر ضعیف نه دی، ډیر بې تجربه لوبغاړي نه دی پکې. نوی لوبغاړي دی او بیا دوه درې کاله چې څنګه پاکستان د ونډه ټیم لوبه وکړه، نو یقینا بیټنګ کمزور دی. خو بیا د کاټلنګ مردان فخر زمان چې څنګه لوبه وکړه، په تیرو دریو میچونو کې وسوس نوی لوبغاړي دی، دریو میچونو کې 250 نه جوړې کړې دي. بیا دغه رنگ سرفراز د پاکستان کپتان چې دی، هغه هم خلو بکړې ده. خو ویل کیږي داسې چې څنګه په کال 2009 کې پاکستان ورلد کپ ګټلو، اوټ اف د باکس تھینکینګ کړو، داسې تګلارې اپناو کړې وه لکه عمران خان په شپږم اووم نمبر بیټنګ کولو، په دریم نمبر په فاینل کې په بیټنګ راغلو. نو ویل کیږي که چر داسې پاکستان یو ستراتیجي اپناو کا، نو کېدای شي چې وګټي. توکل وکړو او په توکل مخته لاړل شاید وګټي، همدا دې مطلب دی؟ نه، دغه مطلب مې نه دی. ګوره، دغه رنگ زمونږ د ثوابه جنید خان چې دی، ویراټ کوهلی تر اوسه درې ځل اوټ کړی دی. نو که جنید خان یو ځل بیا د ثوابه راغې او میدان اووالو، او دغه رنگ زمونږ د کاټلنګ فخر زمان چې دی، ډېرې ښه چوکې او چکې والی ولنه. د دنیویم کال خبر ته مخکې وکړل، په هغه کې خودی برای تر لاسه کو، لیکن کدا یې وګټله؟ فکر نه کوي دا به تر هغه هم ورپورته وي، ځکه چې داخله هند سره سیالي ده. بالکل، هند نه تر اوسه پاکستان دغه رنګ آی سی سی مقابلو کې چرته فائنل نه دی ګټلی. خو هغه وخت هم ورلد کپ په 2009 کې پاکستان چې کله شروع کا، نو بس پرله پسې بیلادو، خو اخر وګټله او دې کې هم پرله پسې بیلاد. مننه عادل شازیبا. نو له کرکټ به راواړو فوټبال ته، او ستاسو نظرونو ته لږ وروسته راځو. اوس هم د هاکی لوبه
هند په لندن کې د نړیوال لیگ هاکی سیالیو په ترڅ کې د سکاتلند په وړاندې څلور یو برای ومن. انګلستان بیا له چین 2-0 وګټله. نن به وروسته پاکستان له کاناډا سره بخت آزموي. د فوټبال د نړیوال فدراسیون له لوري د کانفدراسیون کپ سر له سبا د روسیې په څلورو ښارونو کې پیلېږي. د سیالیو ته د راتلونکي کال نړیوالو اتلولیو د تمرین په سترګه کتل کیږي. تیر کال په فرانسه کې د اروپایي اتلولۍ په ترڅ کې روسي مینوالو تاوتریخوال کړی و. هغو ته په پام اوس بیا دا ویره پیدا شوې چې روسیه به د سیالیو ته چمتو وي که نه. له فوټبال سره مینه په روسیه کې اوس اوج ته رسېدلې. دا مینوال له چیلي سره د روسیې دوستانه لوبې ته روان دي. اوس نو په روسیه کې د راتلونکي کال نړیوال اتلولۍ ته ورځې په شمار دي. د پوتین دغه ملاتړی وایي روسیه بیخي خوندي ده. ایوان وایي روسیه چمتو ده چې د ټولې نړۍ خلکو ته هرکلی وکړي، خو دغه ډول صحنو ته په کتو ځینې شک لري چې هرکلی دې وشي. تیر کال په فرانسه کې روسي ورانکارو د اروپایي فوټبال اتلولیو په ترڅ کې لوی سرخوږی جوړ و. ډار دا دی چې همدا کار به په خپل هیواد کې هم وکړي. نو د مخنیوي لپاره یوه لاره دا ده. روسیه د فوټبال مینوال ته پیژندپاڼې ورکوي او معلوم ورانکاري به یې نشي موندلی. هغوی به نه لوبغالو ته تللی شي او نه به سفر کولی شي. دا چاره همدا اونۍ پای د کانفدراسیون کپ په ترڅ کې ازمویل کیږي چې د نړیوالو اتلولیو لپاره ښه تمرین دی. بل مشکل د ترهګرۍ دی. په دې لوبغالي کې شاوخوا ډېر امنیتي ګامونه اخیستل شوي وو. په میدان کې بیا د روسیې ملي لوبډله سخته خواري ګالي، په دې هیله چې هیواد او لوبې په ښو یادې شي. د روسیې په فوټبال خو مو واورېدل. اوس هم د فوټبال یو بل هیښوونکی خبر. په اسپانیا کې د 12 کلنو لوبغاړو د یوې لوبډلې روزونکی په دې دلیل له دندې شړل شوی چې د ده لوبډلې خپلو سیالانو ته 25 ګولونه ورکړي وو. د سرینو بی لوبډلې روزونکي ته ویل شوي چې ولې یې د والنسیا سی لوبډلې باندې دومره ډېر ګولونه کړي وو. دا د هغوی سپکاوی دی ګواکې. خو روزونکی وایي سیالي لوبډلې د ګول هڅه کوله، دفاع یې تشه پرېښې وه او د دوی لوبغاړو لاړل او ګولونه یې وکړل. ښه، دا انصاف بولئ، سپکاوی ګڼئ او کله بل څه. همدا پوښتنه مې په فیسبوک کې کړې وه. کور مو ودان، ډېرو نظر پرې راکړ. دلته به یې د یو څو کسانو نظر درته ولولم. اجمل هیوادمل لیکي اصلا خلکو ته وړ کس او د وړتیا کس خوند نه ورکوي. فیصل ثاقب بیا لیکي که د انصاف له زاویې ورته وکتل شي خدای شته انصاف خو نه کوي. عبدالله خوستی بیا لیکي دا نو د دې هیواد د خلکو د انصاف ښکارندوی کوي. او جلیل ثاقب بیا لیکي شپږ ګولونه بسو، 25 بې انصافي او د مقابل لوري توهین دی. نه پوهېږم چې ستاسو به نظر څه وي، خو 25 ګولونه کم نه دي. په هر حال د لوبو د خپرونه مو همدومره وه. بیرته ورګرځو سنا ته. مننه. او د خپرونې وروستۍ شیبې مو دي، نو هر چې یاست تر سبا ماښام ښه وخت، ښه شپه او آرامه، خوشحاله او خوندي اوسئ.